Assalamu alaikum, Malgaria Dada, Yubs is a Kalisimadu, Mahomah Zangali, the Babul Swalidu, the Zangali, the Apostana Uradu. خور یو خو خشل خو یه داسه خو اخی ما کاوله وړای کنا یه او په دا نه نه چکار دی والا و چې ته چیرتا دا نه مینې می چیرتا دی لزی تر غولې دی دا یوال ورم دا چرغلی کې تازه شو زبانون شو بیا دواد وکول عمرم زیات شو باز باندې دا به بچ خشل و چې خلی کو ها صاحب خو یه دا څرګه مطلب خو یې تخشل یې دله کوردا پړې چنار ده کی زو یې جولیه طرفه ګلون ملګری هلا د چې ویډیو خو کا شوی دی اخبلا خوری کی چه ویڈیو کولی تا و کی یت سسترا یا شریکا کی یت والی اجی غاپور اجی د دیندا مال گری وڑا پت شوی خو ان شاء الله س والا س وڑا والا ان شاء الله دا خپل کوشش د تکاو خو مخک کی منزیر تل شبیه ولا تا ان شاء الله ویڈیو کی سیدو